د پولیس سیاستونو اغیزناک تطبیق د افغانستان بانک په تیرو کال کې توانېدلی دی چې د معقولو پولیس سیاستونو په تطبیق سره د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي، د انفلاسیون نرخ په مطلوب حد کې وساتي، د پولي پایې او په دوران کې پیسو لپاره ټاکل شوي موخې ترلاسه کړي. د 1403 لمریز کال د زمري په میاشت کې د تیر کال د همدې میاشتې په پرتله د افغانۍ ارزښت د امریکایي ډالرو پر وړاندې 12.15% لوړ شوی دی، چې د دې ارزښت پر بنیاد د افغانۍ په تیر کال کې د سیمې په کچه د غوره ارزښت او ثبات لرونکو پولي واحدونو په کتار کې درېیم مقام خپل کړی دی. همدارنګه په دې کال کې د افغانستان بانک توانېدلی دی چې د افغانۍ د ارزښت په ساتنې سره د انفلاسیون نرخ هم په مطلوب حد کې وساتي، چې په پایله کې یې پر افغانیو د لا زیات باور، د اقتصادي وضعیت د بهبود او په ټول هېواد کې د توکو او اجناسو په قیمتونو کې د لوړوالي څخه مخنیوی شوی.